بسم الله الرحمن الرحیم. اسلامی امارت پتیلې دا چې د افغانستان نه بهر سیاسیون، ملي کادرونه او یو شمیر هغه افغانان چې په ټولنه کې با نفوذ دي راوغواړي د دوی سره خبرې اترې وکړي، جرګې او غونډې ورسره ولري. همدارنګه په کور دننه له سیاسیونو سره هغوی چې تر اوسه پورې په افغانستان کې پاتې دي د اسلامي امارت اړیکې څه ډول دي، د دوی سره راشه درشه او خبرې اترې، د دوی سلا مشورې اوري نه اوري. همدارنګه په دې وروستیو کې د حجاب موضوع، له ډېرې مودې راهیسې پاتې د انجونو د ښوونځیو موضوع چې په یو نړیوال بحث بدله شوې ده، په دې او نورو مسایلو باندې د ملي سیاستوال ښاغلي حاجي ظاهر قدیر سره مرکه لرو. حاجي صاحب، تاسو ته ښه راغلاست وایو. مرکې ته مننه. کور ودان، تاسو هم ښه راغلاست وایو. لومړی که په دې راپیل کړو، تقریبا نهه میاشتې وشوې چې اسلامي امارت د افغانستان واک په لاس کې اخیستی دی، په څه مصروف وی، چیرې یاست او څه کوئ؟ بسم الله الرحمن الرحیم. په اول قدم کې تاسو ته، بیا ستاسو د تلویزیون د لارې ټولو افغانانو ته خپلې نیکې هیلې او سلامونه وړاندې کوم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. پس له سلامه څخه راګرځو ستاسو د سوال ځواب ته. د کومه ورځ نه چې اسلامي امارات افغانستان ته راغلی او نظام یې په لاس کې نیولی، زه د هماغه ورځ نه تر ننه پورې په افغانستان کې یم، په خپل ځای کې یم او خپل ولس سره یم، او په عین زمان کې د ولس سره سلا مشورو کې هم یو، او په همدې وخت کې د امارت اسلامي بعضو مشرانو سره هم لیدنې وکتنې م کړي دي او په بعضو مسایلو باندې سره غږېدلی یو. مسائل یوازې ستاسې سره تر اړیکو محدود پاتې دي که په ملي مسایلو سره بحثونه کوي؟ البته اوایل خالي چون هغه تعارفي ملاقاتونه وو، بیا ورو ورو ملي مسایلو ته هم راغلو او یو دوه مجلس هم د ملي مسایلو په اړه هم کړي دي چې هغه د افغانانو، د افغانستان د خیر لپاره او د سوکالۍ لپاره، او په عین زمان کې د یو داسې نظام درلودو لپاره چې هغه هم ولس ته د منلو وړ وي او هم دنیاوالو ته د منلو وړ وي. اچھا ظاهر قدیر، په دې وروستیو کې ګورو چې اسلامي امارت یو کمیسیون جوړ کړی، په دې باندې بوختی چې هغه سیاسیون د افغانستان چې هغوی له هېواده بهر تللي دي د هغوی سره جوړجاړی وکړي، د هغوی سره خبرې اترې وکړي، هغوی هېواد ته راستانه شي. دغه پروسه شروع ده، خو په کور دننه مو د ځینې سیاستمدارانو داسې غږونه واورېده چې هغه د شکایت په ډول باندې وو چې د بهر نه کسان راغوښتل کېږي. لومړی دې په کور دننه هغه سیاستوال چې په وطن کې پاتې دي، هغوی چې تر اوسه پورې د ولس سره پاتې دي، د دوی سره د جوړجاړی وشي. تاسې هم داسې کومې غوښتنې لرئ یا دغسې کومه نیوکه لرئ، داسې کوم انتقاد لرئ؟ ګوري، نن افغانستان په یو عجیب حالت کې قرار لري او دغه حالت نه د ویستلو لپاره اسلامي امارت مسؤلیت لري، هم د ولس په وړاندې، هم د خدای په وړاندې او هم دنیاوالو ته. دې کې هیڅ شک نشته دی چې دا کمیسیون جوړ شوی البته یو ښه اقدام دی، خو دلته بعضې نقطې شته دي په دې کمیسیون کې، هغه چې اصلاح نه شي د دې نتیجه به راځم. هماغه خبرو ته راځم. په اول قدم کې اسلامي امارت څوک چې په افغانستان کې ژوند کوي اوس دستي همدای نظام دی، همدای نظام دی، خو د نظام نظام به مني. البته نظام هم څه مسؤلیتونه د دوی په وړاندې لري. هغه مسؤلیتونه څه دي؟ لکه چې کمیسیون جوړ شو، د کور نه د باندې د نورو هیوادونو نه هیوادونو کې سیاستمدارانو سره خبرې کوو، خو کور کې چې کم پاتې دي، هغوی چې کمه وفا کړې ده، هغوی چې کم همت کړی دی، ملک نه دی تر کړی، هیواد نه دی تر کړی، د دې نظام لپاره پاتې دي، دې هیواد لپاره پاتې، د هغوی سره خبرې نه کوو. دا یو بخش شو. که قیم ډیر په داسې ټیټه کچه، اول د دې بعضو مسایلو نه او د دې حالاتو نه داسې ښکارېږي چې څه ستونزې اسلامي امارت خپل خپل منځ کې هم لري. اول د خپل ستونزې حل کړي منځ کې، بیا د راوځي د سیاست داخلي سیاستمدارانو سره دي د افغانستان په منځ کې خبرې وکړي، او دا د تنها
تر خبرو پورې انحصار نه وي. د دې نتیجه هغه سیاستمداران چې د هیواد نه د باندې دي چې هغوی وګوري هغوی هم زړه نیسي بیا راځي. او که داسې کوئ چې وای نه دا کوم چې دلته دي دا دي او هغوی به هم راولو بس یو 15 کسان امنیتي ورکوي او نور ګرځ نه. مسئله دلته د تنها در ګرځېدو نه ده، مسئله تنها د عفې نه ده چې ته وایې ما تا ته عفه کړې ده. وروره چی عفه دې راته کړې ده؟ حالاتو ژولدو اوس نن ته خدای کامیابه کړلې عفه هم صحیح ده کوئ، خو دا په سیاسي په ډیپلوماتیک لحاظ باندې دا غږ یو منفي تاثیر لري په ځای د ده چې ته سړی راوهسی انسان راوهسی چې تا خواته راشي هغه ستانه فرار کوي هغه ستانه تیښته کوي وایي ته ماته اوس هم د مجرم په سترګه ګورې نه. اوس به ته ما سره د یو سیاستمدار په حساب خبره کوي، د یو سیاستوال په حساب به را سره خبره کوي. که نه تلی مه ناست یمه نه راځمه. نو دغه کومه نیوکې که داخل کې سیاستمدارانو کړي دي دا پر ځای ده اول د دوی خپل منځ کې چې کوم ستونزه شته ده یا کوم اختلاف نظر سره لري هغه دې حل کړي، بعد لاغه نه دي د کور دننه سیاستمدارانو سره خبرې وکړي. د دوی مشکلات، د دوی ضروریات، د دوی د ولس سره روابط، د دوی باندې تګ راتګ په دې د انحصار نه وي، ځکه سیاست په انحصار نه کیږي، سیاست په فراخه سینه کیږي. سیاست به یو بل ته غاړه ورکوو، ځکه دا خو سیاست دی، دا جنگ نه دی. جنگ چې دی هغه بیا یو بیله موضوع ده. نو دغه موضوع بیخي صحیح ده. او کمیسون باره کې داسې نه کیږي ټول عمر چې میم زرما ټوله زما. پخوا د انتقادونه هم دا و، په نور په تیر دولتونه امارت اسلامي امارت ستا همدا انتقاد و، نن هماغه حرکات ستانه په بل رقم باندې کیږي. دې کمیسون کې باید یوازې ټول مطلب مدا دی چې پخوا امارت ته ځینو په نظام کې یا اوس نورو سیاستونو ته په دا رقم د ملک سیاست مخکې نه ځي. دی نه بیا وضعیت خرابۍ خواته ځي، وضعیت د جنگ خواته ځي. که غواړئ جنگ مهار شي، د جنگ مخنیوی وشي، ولس آرامه وي، اول دغه کمیسون چې ایجاد شلو دا خو به یوازې په دې نه کیږي چې دی کوم ټول اسلامي امارت په کې ناست وي. نه، دې کې د کور دننه سیاستمداران چې وو. زه دا نه وایم چې زه دلته ډېر قوي سیاستمداران شته دي، تجربه کار سیاستمداران شته دي. دلته جناب کرزی صاحب دی، دلته ډاکټر صاحب عبدالله عبدالله وو، دلته حکمتیار صاحب شته دی، دلته همداسې اسحاق ګیلانی صاحب شته دی، او همداسې نور سیاستمداران هم شته دي. د ټولو سره خبرې وشي، یو مشترک کمیسون د ده نه ایجاد شي، ځکه چې په هغه خبره باندې د هغه سیاستمداران چې د کور نه باندې دي، د پخواني سیاستمداران چې ورسره پوهېږي اسلامي امارت، او هغوی البته اوس هم امکان لري چې یو عقدوي برخورد دی یو بل سره. تاسو د ستونزو یادونه وکړله چې ستونزې شته دي په امارت په داخل کې، د نظر اختلافات شته دي، روخانه شوی دي تاسو ته که نه؟ یو ادرس تاسو نه یو څه غوښتي یا بل درنه بل څه غوښتي؟ نه ګورئ، دا خدای په څه پیژنې؟ خدای په قدرتونو پیژنې. د اسمان چې بیستونو ولاړ د موتا لاندې ورته ناست یو، خو دا د خدای قدرت دی که نه؟ په دې نو دا اختلافات هم د قدرتونو نه معلومیږي. داسې معلومیږي چې یو طرف دې ته طرفداره دي چې د نجونو مکاتب دي، د مثال په ډول یو لنډ مثال ورکوم، خلاص شي. یو طرف په کې شته یو محدود کسان چې هغوی به د دې مخالفت کوي. داسې معلومیږي چې یو طرف د دې طرفدار دي چې دا مطبوعات د آزاد وي. مطبوعات خو ستا غږ رسوي دنیا ته، حقیقت ظاهروي. تاسې شخصا اوس د امارت له راتګ نه وروسته خپل سیاسي فعالیتونه په ټپه درولي، او یا داسې د غوښتنو یو لیست مو امارت ته وړاندې کړی، یا مو ورنه همداسې غوښتنې کړي دي چې زه غواړم دغه دغه کارونه ترسره کړم، د هغې نه یو یادونه کوی شي؟ سیاست خو تاسو ته بهتره معلومه ده چې نه یوازې زمونږ سیاسي حرکات یا سیاسي مجالس یا سیاسي د ټولو په ټپه ولاړې دي. پاتې شول چې زمونږ غوښتنې چې موږ دغه کارونه کولی شو، یا کوم پیشنهادات، یا کوم دغه، البته دا ما د اسلامي امارت د بعضو مشرانو سره شریکې کړي دي، او هغوی د دې هرکلی کړی دی، خو لا تر اوسه پورې عملي اقدام نه ده شوی. کله چې عملي اقدام وشي نو هم به موږ مطمئنه شو، او کله چې موږ مطمئنه شولو موږ چې بیا خپل د لارې نه خپل ولس ته اطمینان ورکولی شو. ښاغلی کندیل، د وخت خبره هم کیږي، کوم وخت چې تیر شوی دی هغومره کارونه چې لازم و پکې وشي شوي دي که نه دي شوي، یا وخت وژنه شوې ده او که نه؟ کم وخت یې بولئ. یو خبره وکړم چې
درویش کاله کم زیات تیر نظام تیر کړل، هغه ټول دنیا هم دلته وه، د ټول دنیا امکانات هم دلته وو، هو هغه څومره کارونه چې د ولس توقع د خلکو توقع وه په هغومره امکاناتو کې ونه شوه. دا یو حقیقت ده او د حقیقت نه به هیڅکله سترګې نه پټوو. او اوس په نه امکاناتو کې، د دنیا په بندیزونو کې، په رسمیاتو نه پیژندلو کې، او تقریبا کال کم و زیات کې، په دې کې که هم موږ ډیره زیاته توقع ولرو دا به هم یو قسم دغه وي. زه فکر کوم چې سترګې پټول به وي. یو اندازه وایي امنیت وایو چې تامین دی، امنیت ځکه تامین ده چې دوه طرفه وو په جنگ کې سره وو، خو دغه دوه طرفو جنگ خلاص شو نو امنیت به خپله تامینیږي. دا اوس دلته مسله دا ده که غواړی چې آرامی راشي، ولس د اقتصادي ستونزو سره مخ دی، ولس د سختو مشکلاتو سره مخ دی. په سلو کورونو کې، په اتیا کورونو کې د شپې او د ورځې ډوډۍ نه وي. د کې هیڅ شک نشته دی چې روزی رسان پروردګار عالم دی، خو د وسیلې په حساب مسبب الاسباب دی. اسباب دا نظام دی، دا حکومت دی، دا هم د ولس په وړاندې مسؤل دی او هم د خدای په وړاندې مسؤل دی. د ده نه که دوی څه باید وشي، څه باید وشي؟ دا اوس د همدغه اقتصادي ستونزو دپاره څه باید وشي؟ د دنیا بهانې لرې کړه. دا کومې بهانې چې نن دنیا نیولي، حکومت او نظام در کړلو خدای، اوس یې خپله بیرته د لاسه تی د لاسه مه ورکوه. خدای در کړلو، خدای عقل در کړی، خدای استعداد در کړی، خدای پوهه در کړی، اوس یې د ساتلو هنر وساته. لکه څنګه دی چې په جنگ نیولی وشو، اوس یې د ساتلو هنر په سیاست یې وساته. دا په سیاست کې د نړۍ سره ښه تحمل، دا تعلیم و تربیه. که د په تیر نظامونو کې اوس یو ډیر جالبه دغه روان دی، په هغه وخت کې زمونږ اکثره ځوانان د دې نه بې برخې پاتې شول. اوس زمونږ خویندې میندې دوی تی نه لګیا دي بې برخه پاتې کیږي. اسلام کې داسې کوم حکم نشته دی چې په انجونې د تعلیم نه کوي. که چیرته بهانه دا وي چې استادان یا ټول سړي دي، نو موږ په دې هیواد کې ډېرې ښځینه خویندې میندې استادانې لرو. موږ کولی شو چې هغوی راواخلو، وګمارو او دا ښوونځي خلاص کړو. دا یوه بهانه ده. راځو د ښوونځیو په اړه باندې پوښتنه لرو. د دې نه مخکې یوه پوښتنه لرم، دغه پوښتنې به لنډې لنډې کوو. د نړیوال تعامل موضوع، څه ډول تعامل باید وشي؟ د دنیا انتقادونه اورو، د ملګرو ملتونو، د امریکا، د نورو، د عامه شمول حکومت دپاره، د بشري حقونو دپاره، دغه هره ورځې د دوی انتقادونه اورو، څه باید وشي ستاسې په نظر باندې چې د دنیا سره زموږ هغه تعامل وشي، د سیمې د هیوادونو سره وشي؟ تر اوسه پورې د نهه میاشتو په تیریدو سره د اسلامي امارت دپاره د رسمیت پیژندلو کوم څرک نشته ده. که څه سفارتونه دلته پرانیستل شو، د سفارتونو سیاسي نمایندګۍ پرانیستل شوې، د افغانستان د اسلامي امارت سیاسي نمایندګۍ په نورو هیوادونو کې خلاصې دي، خو تر اوسه پورې د رسمیت پیژندلو هغه واضح، یعنی هغه په څرګنده باندې دغه اعلان نشته دی چې اسلامي امارت په رسمیت باندې د افغانستان د نظام په توګه باندې وپیژني. څه باید وشي د دې لپاره دنیا سره څه ډول تعامل وشي؟ وروره، خو دنیا خپله هر هغه پاس خپله درته کوي. مطبوعاتو کې ګوري تی چې شوټ نشي کولی، هغه ستا ګناه ده. دنیا درته پاس کوي چې تعلیم و تربیه د نجونو د دې باندې ډیر زیات فشار دی. د مطبوعاتو د رسنیو ازادي چې ده باندې ډیر زیات فشار دی. د تروریزم پر ضد چې د داعش نوم پرې یادیږي، بالخصوص یا القاعده یادیږي، د ده مخنیوی. البته په هغه دغه کې د داعش په دغه کې یو اندازه کار شوی دی، خو دا دی داسې موږ نه وایو چې دا بیخي د پای نقطه ده او پای نقطې ته ورسېدله. دا امکان لري چې دا بیا راپیدا شي، قوت واخلي. خو دنیا دغه بهانې دي، زه هغه یو اندازه ته د کار کړی ده. دغه دوه درې بهانې نور هم ډېر که بیا ته کښېنه، بیا به سیاستمدار په دنیا باندې غږ کوي، بیا به دا ولس په دنیا باندې غږ کوي، بیا به دا خلک په دنیا باندې غږ کوي. بېرته راګرځو، موږ سره پاتې شئ. اوس د دنیا بحث زموږ سره، د افغانستان سره، د امارت سره، د هغه مسایلو نه چې موږ پې د نړیوالو سره مشترکات ولرو، په هغې وغږیږو. بحث راغلی زموږ ملي مسایلو ته. په دې برخه کې ستاسې نظر څه دی، څه باید وشي او
تاسو سره په بحثونه شوي، تاسو سره په خبري شوي، یا تاسو مطرح کړی په بحثونه کې دا مسائل؟ ډېرې ښې پوښتنې ته اشاره وکړله. بله، و ما سره که بحث پرې نه ده شوی، ما خپله مطرح کړې او ښه په زغرده مو مطرح کړې. هغه په دې دلیل چې موږ افغانان یو، دا زموږ هیواد دی، دلته که زموږ بچي، زموږ لوڼې دوی درس زده کوي، دا زموږ آینده نسلونه دي. دا د ملک اعتبار ته هم، د دې ملک اعتبار فیصدي هم جګوي، او د ملک موږ کدرونه پیدا کوو. ما دا بحث ورسره کړی چې په اسلامي لحاظ هم هیڅ داسې کوم بندیز نشته دی په تعلیم و تربیه باندې. که هغه خپله تاسو ورته بهانې لټوئ، نو هغه هم به نن د دې ولس په وړاندې او سبا مسئول استی، او هم به د پروردګار په وړاندې مسئول استی، او هم به د دنیاوالو د انتقاد د لاندې استی. که ستاسو خبره دا وي چې څنګه وشي یو معلم یا یو استاذ راشي او خزینه طبقې ته درس ورکړي، دا بهانه نشي کېدلی. دې هیواد کې موږ ډېرې داسې خویندې میندې لرو چې علمي کچه یې ډېره لوړه ده. مهرباني وکړي، راځئ هغوی ورته وګمارئ. دا یوه بهانه لرې شوله. بیا سبا همدا زه ظاهر قدیر راووزمه، ښه په زغرده دنیاوالو ته وایم چې چیشته بهانه کوئ. اوس موږ هم په زغرده دا خبره په دنیاوالو ته نشو کولی، ځکه دلته موږ کې ستونزه موجوده ده. فرهنګي ټولنه ده، ټولې میندې او خویندې دلته چې دي هغوی حجاب همیشه مراعت کړی. څه ډول باید دا موضوع مطرح شي؟ ستاسو په نظر دې مسلې سره څه ډول برخورد وشي؟ دلته حجاب ټول خلک، کم خلک چې نه مراتئ دا پرېږدئ، په زور یې مه دغه کوئ. لږ وخت ورکړئ، ورو ورو چې د نورو ته وګوري ټول ځان جوړوي. اوس مدواتو کې چې ستا مخ تړلی ته به خبرې څه رقم کوي، چې ستا خوله تړلی ته به خبرې څه رقم کوي. دې ته باید اجازه ورکړي. خو هغه هم راځئ چې اول بحث په دې وکړو چې دا خلاص دی که بند دی، حجاب چیشته وایي. اول دا باید واضح وي. د جرګې خبره توده روانه ده، تاسو سره په تماس شوې، خبرې روانې دي. څه ډول جرګه باید جوړه شي چې ټولو مسایلو ته جوابګوی وي، ټول مسایل پکې حل شي، د افغانستان دغه روان معضلاتو ته، مشکلاتو ته دې ته جوابونه پیدا کړي؟ موږ یې مورو لیدلې مو ده، او البته خصوصي بحثونو کې مطرح شوې ده. خو زه بیا هم یوه خبره کوم، که داسې جرګې وي لکه چې ډاکټر صاحب غني په وخت کې راتللې، یا د تیر نظام د کرزي صاحب په وخت کې راتللې، او چې په خپل طبیعت ورته خلک انتخابېدل، هلته هم د ولس نمایندګي نه کېدله، او که اوس هم هماغسې انحصار جرګه راغوښتل کېږي، او چې په خپل فرمایش باندې هر څه ورته وویل شي هغه پکې په سره تر سره رسیږي، نو زما په نظر چې بیا هیڅ دې ته ضرورت نشته دی. او که د رښتیا وو چې دا نومي لویه جرګه ده، او هغه د ولس غږ جګوي او د ولس نمایندګي کوي، هغسې جرګه وي هغه باید راشي، او هغوی د ولس ستونزو ته یو د لارې حل پیدا کړي. ځکه لویه جرګه یو بین المللي اعتبار لري، دنیا هم ورته احترام کوي، همسایه هیوادونه هم ورته احترام کوي، او د افغانستان ولس هم ورته احترام کوي. فیصلې په درنه سترګه مني. که موږ خپله د دې فیصلې بې ارزښته کړو او دا په انحصار کې ونیسو، نو بیا د دې لویې جرګې سپکولو ته نوم سپکولو ته هېڅ ضرورت نشته دی. بیا چې څه کوو راځئ، هماغه څه رقم چې روانه ده. او که چېرته غواړو چې لویه جرګه وي، نو باید آزاده وي، هغه مشکلات هغه ستونزې د ولس نمایندګي په آزادانه ډول پکې وشي، انحصار باید پکې نه وي. داعش ډله همدارنګه نورې ډلې چې هغوی اعلان د موجودیت کړی دی، په هغه په دوه کسو دی، که په پنځه کسو دی، که په لس کسو دی، دغه جګړو ته په څه نظر ګورئ؟ اول قدم کې به یوه تاسو یو سوال ته دوه ځوابه لرم. زه دا په زغرده وایم چې جنگ د لارې حل یا د مشکلاتو د حل لاره نه ده. یو بریته د دې په څنګ کې دا جنگ د چیش نه پیدا کیږي. دا زه چې هر بار ما ستاسو په دې سره په دې مرکه کې تاکید وکړو چې انحصار هم د لارې حل نه دی. انحصار دی چې جنگ زیږوي، او جنگ دی چې انحصار پیدا کوي. دغلته ځای دی چې باید د سیاسیونو سره، نن زما ولس وږی دی، نن زما ولس تږی دی، هغه امکانات، هغه پیسې چې زه په مرمۍ ورکومه، زه په د جنگ په مقابل کې راځئ چې سیاسي رقابت پې وکړو، ولس د اقتصاد د جګولو رقابت پې وکړو. په ظاهري ډول باندې ویل کېږي چې داعش تقریبا خلاص دی. نه، داسې به نه وایو.
هغه یو ډیره لویه پروژه ده، نور ډیر لرې پې نه ځو، عمیق بحث پې نه کوو. هغې ته باید موږ ټول افغانان هر وخت د مقابلې لپاره یوازې دا اسلامي امارت مسؤلیت ده، نه ده د هر افغان مسؤلیت دی چې د داعش په وړاندې به درېږي، مقابله به کوي، خپل ملک او خپل بچیان به او خپل هیواد به د هغه غلامۍ نه ساتي. دا یوازې د اسلامي امارت مسؤلیت. بیرته راګرځو د سیاسیونو بخش ته چې هغه په ملکونو کې ده، همدغه د خبرو د لارې حلیږي. زه د ترکیه وروستۍ غونډې ته په اشاره یم. هغه سیاسیون او اوس اسلامي امارت دوی خو یو بل سره تنها د جنګ په تحمل پوهېدل، د جنګ په خبرو پوهېدل، د سیاست په خبرو کې خو دوی هېڅکله داسې ناست نه دي، بحث نه ده کړی. نو دې لپاره باید هغه په کور دننه سیاستمداران نه هغه وغل شي، انشاءالله نتیجه به یې مثبته وي. البته پرون هغوی دا دغه رد کړي دي، خو هغوی هلته ولیدل چې فرمان دوی سره هغه کم کمیسیون چې دغه جوړ کړی دی، هغه چې ابلاغ کړل، هغې کې هغه مادي یا دغه هغې کې بعضې داسې دي چې هغه سړی تحقیروي، هغه تحقیر دغه باید تینه او سیاستمدار ګوري چې زه لا راغلی نه یم، ته ما باندې د تحقیر غږ کوي، نو چې زه راشم زما سره به سره رقم وضعیت کیږي. ځینې کوچني مسایل وي، هغه هم بیا په غټ بحثونو بدل شي. د یو ځای نه د بیرغ لرې کول، د یو ځای نه د ملي بیرغ راکیستل، د یو دفتر نه راکیستل، په یو ځای کې د ملي بیرغ چې هغلته پاتې دی تر اوسه پورې، یو چا ایښی دی، یو چا په خپل دفتر کې ایښی، یو چا په خپل اوږه باندې ټومبلی، دا هغې لرې کول. همدارنګه ځینې نور مسایل وي چې کوچني مسایل مطرح کېږي، بیا په غټو بحثونو باندې بدلېږي. څه ډول برخورد باید وشي په دې باندې؟ ګورئ، ما مخکې تاسو ته ویلي بعضې بهانې دي چې هغه ته په زوره ولس ته یې په لاس ورکوي، ولس د ځان نه په فاصله کې کوي. بعضې بهانې دي چې دنیاوالو ته یې په لاس ورکوي، دنیاوال د ځان نه په فاصله کوي. اوس دغه د اسلامي امارت سپین بیرغ ده، لا اله الا الله محمد رسول الله پې لیکلي، موږ ورته احترام لرو، خو دا د یو فکر بیرغ دی، دا د اسلامي امارت بیرغ دی. دا ملي بیرغ د افغانستان دی، ته باید اسلامي امارت احترام وکړي، ځکه هغه خپل تاریخ لري. هغه دا جزایر بیرغ نه دی، دا زموږ نظام دی، منو یې. خو دا نظام دی زموږ په خولې باندې وار نه کوي، دا نظام دی زموږ په سر باندې گزار نه کوي، دا نظام دی زموږ ستونزو ته رسیدګي وکړي، دا نظام دی زموږ مشکلاتو ته رسیدګي وکړي، دا نظام دی زموږ تعلیم او تربیې ته رسیدګي وکړي، دا نظام دی کوشش وکړي چې ځان دې په خلکو باندې په دنیا کې په رسمیت وپیژني. دا په کور دننه لګیا ده، ما به په خولې په سوک وهي، جنګ نور خلاص شلو، جنګ د لارې حل نه دی. ما سره به اوس د خبرې د لارې نه راځي، ما به قانع کوي، زما قناعت به حاصلوي، زما سر ته به ټوپک نه نیسي، به ما به ډز نه کوي. وضعیت نه مطمئن یاستئ که درته د سیاسي فعالیت زمینه برابره نه شي، د ولسي فعالیت زمینه درته برابره نه شي، څه کوئ؟ ګورئ، افغانستان زما د پلار نیکه ټاټوبی دی، دینه نه زه چیرته ځم او نه ما څوک تینه ویستلی شي. په خپل طبیعت مې که کله زړه تجارتي سفر ته وغواړي یا سیاحتي سفر ته وغواړي، نرغوندې ځم، هیڅوک حق نه لري چې زما مخنیوی وکړي. او سیاست که د ولس خوښه وه او د ولس رضایت و او موږ د ولس په زړونو کې ځای درلودلو، او اوس اسلامي امارت حاکم دی، نظام په لاس کې دی، او دوی غوښتل چې د دغه رقم سیاست مدارانو د وجود نه د هیواد په ګټه، د هیواد په بیا رغونه کې، د ولس په اتفاق کې او د ولس په یووالي کې ګټه واخلي، نو ځکه سیاست به د خلکو په زړونو نه کوي. ما مخکې چې سیاست کړی، ما سیاست په زور نه ده کړی، ما سیاست د خلکو په زړونو کړی. آینده کې که غواړم د خلکو په رضایت او د خلکو په زړونو د سوال سیاست نه کوم. مننه حاجي صاحب، ستاسو نه هم مننه. کور مو ودان، خیر او سلامت. لیدلو مو مننه.